السلام علیکم، امید کوم چې تاسو ټول به ښه یاست. نن موږ دا وایو چې موږ په ایمیزون کې د څو لارې څو طریقو شته چې موږ د ایمیزون څخه پیسې ګټلی سو، یعنی کې څو طریقې شته چې موږ د ایمیزون کې بزنس کولی سو. نو اول دی هول سیل. اوس دا ټوله به زه ځم پریکټیکل به تاته ټوله یو به درته تعریف کوم. پرایویټ لیبل دی، افیلیټ مارکیټینګ دی، آنلاین اربیټراج دی او ډراپ شیپینګ دی. اوله به زه هول سیل به درته تعریف کوم. هول سیل هغه ته وایي چې یو مشهوره برانډ او د هغه شی موږ راواخلو په ایمیزون کې خرڅوو. یعنی کې یو کولګیټ سو کولګیټ اول سره یو فیمس یو مشهور شی دی، دغه سره د یو کولګیټ یو بل هول سیلر ډیسټریبیوټر سره موږ راواخلو، یو څه پیسیز راواخلو، یو سل 200 بیا راسو په ایمیزون کې خرڅوو. فور ایگزامپل زه دې ته راځم، اوس دلته دې ته وایم دا یو پروډکټ دی چې دغه دا یې برانډ دی سټینلی، او دلته خرڅي 19 نفره خرڅي 19 نفره، یعنی کې 19 نفره هول سیل کوي د دې سره، د دې پروډکټ سره دوی کنیکټ دي. او دوی هول سیل چې کوي دوی راواخلي، بیا داسې په وګرځي چې سورس پلیس پیدا کړي، بیا دلته ارزانه پیدا کړي، په ارزانه قیمت باندې سور کلر سو هر رقم چې سو په ارزانه قیمت یې پیدا کړي او دلته راسي خاص کړي، ځکه چې دا وختي مشهوره دی. دې ته وایي هول سیل چې یو فیمس پروډکټ مخکې خرڅېږي، ته ولاړ سې اجازتنامه سره راواخلې، یو 100-200 پیسیز راواخلې، امیزون ته یې واستوې، بیا خرڅوې. دوم دی پرایویټ لیبل. پرایویټ لیبل هغه ته وایي چې خپل برانډ جوړېږي، خپل برانډ وچیرې جوړېږي، خپل برانډ ته په علي بابا په چاینا کې جوړوي مینوفیکچرر باندې، او هغه دپاره ښه ټیک پیسې غواړي، ښه زیاتې پیسې غواړي، او دا لونګ ټرم چلیږي، او دا ډېر ښه ټایپ دی. او په ایمیزون هول سیل هم ډېر ښه دی او پرایویټ لیبل هم ډېر ښه دی. اوس به زه پرایویټ لیبل ووایي. پرایویټ لیبل و دې ته وایي دا ګوره یو نفر دی، خپل برانډ دی، خپل یې خرڅوي، دی خپل چینا کې خپل برانډ جوړ کړی، خپل لیبل یې پر لګولی دی هر څه، او خپل خرڅوي، بل څوک نه پرېږدي، او د دی تقریبا ډېرې ښه په دې کې ګټي. اول سر کې پرایویټ لیبل خو لږ چلیږي، بیا به چې ته محنت کوې دا لونګ ټرم چلیږي، ستا یوازې پروډکټ یوازې ته خرڅوی سې، که ته غواړې یو دوه نور پکې ایډ کړې چې زما ملګري هم یې ته ایډوی سې، او دې ته پرایویټ لیبل وایي، یعنی کې یو خپل برانډ جوړول. دریم دی افیلیټ مارکیټینګ. افیلیټ مارکیټینګ و کمیشن ته وایي، یعنی کې که ته په فیسبوک باندې، که ته په ټیک ټاک باندې، که ته په انسټاګرام فیسبوک باندې ته فالوورس لرې، نو ته خپل انفلوئنسر جوړېدای سې د ایمیزون، او د هغه څخه ته ښه پیسې ګټلی سې. لکه دا یو سړی چې دی ارن کمیشن دی کوي، یعنی کې دی یو هیلپفل پروډکټ پیدا کوي، بیا په ټیک ټاک باندې د هغه ریویوز ورکوي، یا په انسټاګرام باندې، یوټیوب باندې، فیسبوک باندې، نو خلک بیا د د لینک د تھرو باندې چې هر څه رانیسي د ته کمیشن ورپاتېږي، او په دې کې ډېرې ښه پیسې شته، او دا ډېرې ګټې په دې کې. بل بزنس دی آنلاین اربیټراج. آنلاین اربیټراج هغه ته وایي چې یو ارزانه قیمت کې یو ځای کې پیدا کړي، یو دکان کې پیدا کړي، هول سیلر سره نه. اوس راځو چې آنلاین اربیټراج څه ته وایي. آنلاین اربیټراج و هغه ته وایي، دا څلورم نمبر چې دی آنلاین اربیټراج و هغه ته وایي چې یو ارزانه قیمت ته پیدا کړي، او یو ځای کې یو 2 نمبر والا یا ایډیټینګ باندې د دې اجازتنامه جوړه کړي او ایمیزون ته ورکړي، او دا د ایمیزون فایل لکه دا چې یو برانډ دی، دا یو برانډ انګیټډ دی. انګیټډ هغه ته وایي چې بغیر اجازتنامه یې ته خرڅوی سې، او که مخکې اجازتنامه د څه غواړي دوی یو فیک یو 2 نمبره جوړه کړي، یعنی کې دی اوس اجازتنامه نه غواړي. دا یو برانډ دی انګیټډ دی، 6 کسان یې خرڅوي، او دا دوی راواخلي د دا ځای داسې یو سورس پلیس پیدا کړي، لکه دا چې دی دا ګوره MOQ، یعنی کې مینیمم اف کوانټیټي یو نیسي، هر څو چې ته رانیسي ارزانه قیمت یې دونه ارزانه پیدا کړي، او دلته راسي بیا دونه ګران خرڅوي. آنلاین اربیټراج کې ښه پیسې دي، خو دا نن سبا ودرېدی، دا نن سبا ختم دی. هر څوک چې کوي، زما ډېر ملګري اکاونټ پکې ډېر اکټیو دي د آنلاین اربیټراج، ځکه چې په دې کې ډېرې پیسې وې، خو اوس دا بند سو. ایمیزون هر څه وپېژندل چې دا دوی څه چم کوي او څه دغه کوي. آنلاین اربیټراج یو وخت هم مه کوئ، صرف ما د دې انټروډکشن درته وکړي چې دې ته څه وایي. بیا دی ډراپ شیپینګ. ډراپ شیپینګ به ته اکثره زیات اورېدلی یې، زه ډراپ شیپینګ په باره کې به خبر کو. ډراپ شیپینګ
یو داسې موډل دی یعنی کې دا یو پروډکټ دی دلته ستا تقریبا زه ولاړم یو ډراپ شیپر هول سیلر زه پیدا کړم د په دغه پروډکټ باندې ما یو انګیټډ پروډکټ اجازتنامه وغیره نه غواړي او دلته زه ولاړ سم دغه پروډکټ بیا هلته چې ماته سیل راسي بیا زه د دې ځای سره ډایرکټ هلته ورسکو یعنې کې ما سره یو پیسه هم نه غواړي د زیرو سې زه سټارټوی سمه خو په دې کې 2 نمبري دا ده چې خلک هلته بیا کسټمر چې بیډ ریویوز وکړي ایمیزون یې هم ګوري د ایمیزون الګوریتم یې ګوري چې یعنې کې دا څه کیسه ده چې دی هغه دته سیل راواسي دی بیا هم پکې سرچوي او دی وروړي د بل یو د بل یو یعنې کې سیل یې مطلب دا خو دا دی پیکینګ وغیره نو هغه وایي چې ما د ایمیزون څخه آرډر کړی دا څنګه سیل یې پیکینګ کې راغلی دی او څنګه دغه دی نو په دې وجه باندې ډراپ شیپینګ هم ډېر بین سو هر ځای کې هر خواته بین دی او ډراپ شیپینګ هم ما ریکمنډیشن دی چې هغه مه کوئ ځکه چې په هغه کې هم د ډېرو خلکو اکاونټ بین سوی دی نو د دې انټروډکشن دا و چې نن د په ایمیزون خوا څنګه پیسې موږ ګټلی څو طریقې نو دا دی نو که تاسو په دې کې زما ریکمنډیشن دا دی هول سیل پرایویټ لیبل افیلیټ مارکیټینګ اوس که تاسو غواړئ چې کوم په باره کې زه یو ښه واضح ویډیوز درته جوړ کړم کومه کورس باندې هول سیل پرایویټ لیبل یا افیلیټ مارکیټینګ نو ماته به په کمنټ کې وایي زه به انشاءالله دغه دپاره واضح ویډیو وکړم فل کورس به درته اپلوډ کړم نو د خدای په امان